السلام علیکم. زه ایمالیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. دا د ایچ ټي ایم ایل د کلاس لسمه ویډیو ده. تېره ویډیو کې موږ او تاسو پر ټیبل وغږېدو. دې ویډیو کې هم د ټیبل پاتې برخه تشریح کوو چې یو موږ سره کالسپین دی او بل موږ سره روسپین دی. څه کار کوي، څنګه استعمالیږي، په دې ویډیو کې به موږ او تاسو پر همدې کار کوو. د تیر په څیر د هر څه نه وړاندې چې لاړ شو خپل ایچ ټي ایم ایل کې کار شروع کړو. زو ورډ فایل ده او هغه څه چې موږ به نن ایچ ټي ایم ایل کې کوو هغه دلته عملي ګورو ترڅو زموږ کنسپټ کلیر شي چې موږ دلته کوو څه. نن به موږ او تاسې عیناً لکه دغسې یو ټیبل جوړوو په ایچ ټي ایم ایل کې. ټیبل جوړول خو موږ زده کړه، ساده ټیبل جوړول څنګه کیږي، خو مرجنګ پکې څنګه کیږي. لکه دلته موږ دوه سیلونه مرج کړي یا دوه روګانې مرج کړي چې یوه دا ده خو دلته موږ دواړه یو ځای کړي او دلته موږ دوه کالمونه سره یو ځای کړي چې یو کالم بدلته وو او یو بدلته وو، دواړه موږ یو ځای کړي، پکې ټوټل هم لیکلی. دغه څنګه کیږي په ایچ ټي ایم ایل کې، نو زه پر همدې باندې کار کوو. نو راځو خپل ایچ ټي ایم ایل فایل به خلاص کړئ او خپل براوزر به هم تیار کړئ. زما هر څه تیار دي. که تاسې د کلاس کې نوي یا د ویډیو د لومړي ځل لپاره ګورئ نو دا د ایچ ټي ایم ایل کلاس دی پښتو کې، تاسې کولی شئ د سر نه ویډیوګانې وګورئ، تعقیب یې کړئ. نو راځو هر څه نه وړاندې د ټیبل باډي جوړوو. د هغه لپاره مونږ د ټیبل ټیک څخه استفاده کوو. دا ټیبل ټیک سٹارټ کوو، بیرته کلوز کوو. ټیبل ټیک کې دننه ټي آر اخلو، مونږ ویلی وو د رو لپاره مونږ ټي آر نه استفاده کوو، ټیبل رو. همدغسې ټي آر کې چې مونږ څه لیکل کوو هغه به مونږ سره ټیبل سلی یا به ټیبل ډیټا وي او یا به ټیبل کالم وي. نو زه لیکم ټي ډي کې ورته لومړی لیکم هارډویر، دا بیرته کلوز کوو. راځو دویم ورته لیکم ټي ډي اخلم، ټي ډي کې ورته لیکم ماوس، دا هم کلوز کوم. راځم دریم ټي ډي اخلم، دریم ټي ډي کې ورته لیکم 150 افغانۍ، یعنې دا د ماوس قیمت دی موږ سره. دا مونږ لومړی چې کوم رو هغه تکمیل شو. راځو دویم رو اخلو او هغه کې نور لیکل کوو. نو ټي آر اخلم، ټي آر بیرته کلوز کوم او دلته دننه ټي ډي اخلو او ټي ډي کې ورته لیکو کیبورډ، دا بیرته کلوز کوو. راځو بل اخلو او دلته ورته لیکو قیمت لیکو، مثال زه 300 افغانۍ لیکم او دا بیرته کلوز کوو. اوس که زه خپل دغه فایل سیف کړم او راشم دلته ریلوډ کېکاږم نو تاسې ګورئ چې موږ سره دا په دې شکل سره شو کېږي. اوس دې ته بارډر څنګه ورکولی شو، موږ تېره ویډیو کې ویلي وو. راځو ټیبل ته او دلته ورته لیکو بارډر ایکول ټو څونه سایز ورکوي بارډر ته، مثال 1 پکسل ورته لیکم. دا چې سیف کړو راشو د ریلوډ نو تاسې ګورئ چې موږ سره په دې شکل سره یو ټیبل تیار شوی دی. اوس همدغسې راځو دریم ټي آر اخلو، یعنې دریمه رو اخلو د ټوټل لپاره او دا بیرته کلوز کوو. دننه دې کې ډیټا اخلو ټي ډي او ټي ډي کې ورته لیکو ټوټل، دا بیرته کلوز کوو. راځو دویمه ټي ډي اخلو، دویمه ټي ډي کې ورته لیکو ټوټل د دواړو څونه کېږي هغه ورته لیکو 450 افغانۍ. دا مو چې ولیکو کلوز کوو نو دا سیف کوو. راځو دلته ریلوډ بټن کېږدو نو تاسو ګورئ چې موږ سره دغسې یو ټیبل تیار شو. اوس غواړو مونږ په دې ټیبل کې د هارډویر کې چې کوم دلته مونږ سره رو ده، د هارډویر رو د بل رو سره مرج کړو او دلته ماوس او کیبورډ به دې سره مخې ته راځي. دا لکه وړ غوندې کار نه کوي. خبره دا چې کله ته غواړې دلته یو دا دواړه دوه روګان دلته مرج کړې نو مطلب د دې دا ده چې یوه رو خو دلته شته، کله چې ته مرجنګ کوې نو دلته یوه بله رو هم اضافه کېږي چې هغه دې سره یو ځای کېږي او دا کومه ډیټا چې دا به دې غاړې له راځي. او همدغسې که غواړو موږ دوه کالمونه سره مرج کړو نو تاسې دلته ګورئ چې موږ سره صرف دوه کالمه دي په دې اخره کې چې یو موږ سره ټوټل دی، یو موږ سره قیمت دی. اوس که غواړو دا ټوټل دوه کالمونو کې ولیکو نو دا به موږ مرج کوو. کله چې موږ مرج کړو نو دلته کالم نشته، کله چې هغه موږ مرج کوو نو دلته به خپله یو سل اضافه کېږي او دې سره به مرج کېږي. څنګه مثال زه راځم لومړی چې موږ سره کوم هارډویر دی دا مرجنګ کوم چې دی هغه صرف یوازې په ټي ډي کې کار کوي، په ټي آر او ټیبل کې موږ سره کار نه کوي. د رو مرج کولو لپاره موږ روسپین نه کار اخلو.
او د کالم مرج کولو لپاره مونږ کال سپین نه کار اخلو. نو دلته مونږ سره لومړی غواړو دلته دوه روګانې مرج کړو تر څو دغه ماوس او کیبورډ د هارډویر ته مخامخ راشي. نو زه دوه روګانې مرج کوم، روسپین ایکوال ټو څو روګانې مرج کړئ، زه ورته وایم دوه. کله چې دا زه سیف کړم راشو دلته ریلوډ کېکاږو نو تاسو ګوره چې دلته مونږ سره هارډویر منځ ته راغی، یعنې دوه روګانې دلته منځ کې مرج شو چې یوه رو د بد طرف ته وه، یو رو دلته دواړه سره منځ کې یو ځای شول. او دلته مونږ سره ماوس راغی، دلته کیبورډ راغی، دلته د ماوس قیمت راغی، دلته مونږ سره د کیبورډ قیمت راغی. اوس که مونږ غواړو ټوټل ته راشو، ټوټل کې دلته مونږ دوه کالمه یو ځای کړو، نو دلته به راځو ټوټل ته او ټوټل کې به ورته ودرېږو، لیکو بچي کال سپین. کال سپین به لیکو ایکوال ټو څو کالمونه یو ځای کوو، زه ورته وایم دوه کالمونه. نو دا به سیف کړو. سیف نه وروسته چې کله راځو دلته ریلوډ کېکاږو نو تاسې ګوره چې دلته مونږ سره دوه کالمونه یو ځای شول او دا قیمت مونږ سره دې طرف ته راغی. په دغه طریقه تاسو کولی شئ په ایچ ټي ایم ایل کې مرجنګ وکړئ، یعنې دوه کالمونه سره یو ځای کړئ، دوه روګانې سره یو ځای کړئ، یا څلور پنځه څونه چې تاسو غواړئ هغومره کالمونه سره یو ځای کولی شئ او پکې کار کولی شئ. اوس که زه تاسو ته ویم چې دا څنګه کولی شو مونږ بولټ راولو، مثال ټوټل دې مونږ سره بولټ راشي او همدغسې مونږ سره د ټوټل چې کوم قیمت دی هغه دې هم بولټ راشي. نو تاسې مخکې کلاسونو کې ویلی وو چې مونږ د بولډ لپاره یو ټیګ استعمالوو چې هغه د بي ټیګ دی او یا د سټرانګ، هر یو چې استعمالوئ دواړه کار کوي، خو زه ورته سټرانګ استعمالوم. دا به دلته راواخلو، ټوټل نه وروسته به دلته دا کلوز کړو. همدغسې راځو دلته قیمت ته، قیمت کې سټرانګ کوم ټیګ چې دی هغه اخلو او دلته بیرته کلوز کوو. کله چې دا سیف کړو او راشو دلته ریلوډ بټن کړو نو تاسو ګورئ چې دلته مونږ سره ټوټل هم بولټ شو او 450 افغانۍ چې د دې کوم قیمت دی هغه هم بولټ شو. نو دا د ټیبل اړوند آخري کومه موضوع چې وه روسپین اینډ کالسپین، په دې طریقې تاسو کولی شئ چې مرجنګ وکړئ. تر بلې ویډیو پورې تاسو په خدای سپارم. که مو چینل نه وي سبسکرايب کړی، چینل سبسکرايب کړئ، د بیل ايکن کېکاږئ تر څو زه چې کله هم دغسې ویډیوګانې اپلوډ کوم لومړی تر تاسې درورسېږي. تر بیا د خدای په امان.